وعلیکم سلام یو ورور پوښتنه کړی و پرون هم وروره دي ما په یادو خو دي تا دا سوال ما نه حذب سو بیا رانویر سو چې د څه شي په اړه دې پوښتنه کړې وله. نو محترمه، یو اجره په تعلیم د قرآن باندې ده، یو اجره په تلاوت د قرآن باندې ده. تعلیم د قرآن باندې خو متأخرین علما او محترمه فتوا کړې ده، او په اجره په تلاوت د قرآن باندې. په تلاوت د قرآن محترمه دوه صورت لري، یو د دې لپاره ده چې د ایثال ثواب دپاره ده، یو د غیر ایثال ثواب دپاره ده. مثلا یو څوک کور جوړ کړي، نو هلته خو ایثال ثواب نه دی، تبرک دپاره ده، هلته هم اجره اخیستل جواز لري. د ایثال ثواب دپاره تلاوت د قرآن کول دغه مسئله محترمه چې سړی عمیق فکر وکړي، نو حق رایه دا ده چې دغه اجره ناروا ده. ځکه شامی په منحة الخالق خپله رد المحتار کې څو جایه او چې کومه رساله یې جوړه کړې ده چې نوم یې ده شفاء العلیل وبل الغلیل فی الوصیت بالختمات والتحالیل، نو اجره خو ناروا ده. خو اوس په عرف کې شرطوي نه دغسې ورکوي، نو بیرته هلته قاعده د فقه ده، المعروف کالمشروط تسې ده. بیا محترمه، ښه خبره دا ده چې ډیر په جنجال باندې دا مسئله وغه نسي، ځکه تر دې ډیر جنجالونه جوړیږي. که الله په افغانستان کې اسلامي امارت حاکم وګرځو محترمه، انشاءالله ډیر په اسانه کیدلی سي. بیا مې دغه یو تحقیق مې لږ کړی دی وروره، مسئله د اجرت په تلاوت د قرآن څه حکم لري، دغه تحقیق هم بیا در سره واوره وروره. الله دې ښه لره وروره، کامیاب اوسې.